د خپل سټریټجیز کوم ریویو چې مونږ کوو هغه خامخا تاسو سره مونږ شیر کوو. ضروري نه ده چې هر یو سټریټجی یا هر یو ټریډ سیټ اپ چې دی هغه ډیلی مونږ له پروفټ راکړي. داسې هم کېدای شي چې هغه مونږ له لاسز راکړي، یا داسې هم پاسبل ده چې مونږ ته هغه سیټ اپ څو ورځو دپاره یا هغه ورځ باندې مونږ ته میلاو هم نشي. اوس په دې ویډیو کې چې کوم د سټریټجی ریویو زه تاسو سره شیر کول غواړم هغه دا ده چې کله هم مونږ د ایشیا سیشن های یا لو سیپ شي نو د هغې نه بعد مونږ ټریډ څنګه اخلو. په دې سټریټجی باندې مونږ مخکې هم تاسو سره ډیر زیات ویډیوز شیر کړي دي. په دې ویډیو کې مونږ اگین د هغې یو ټریډ بریک ډاون او د دې پوره هفتې مونږ رزلټ په تاسو سره شو کوو چې په دې پوره هفته کې څنګه رزلټ راکړی دی. دا هر څه کتل لپاره مونږ ځو چارټس سټریټجی څنګه چې تاسو په خپل سکرین باندې ګورئ زموږ سره د جی بی پی یو ایس ډي چارټ کولاو دی. خو نن چې کوم زموږ دا لیکچر دی دا د دې په باره کې دی چې زه تاسو سره خپل د یو سټریټجی ریویو شیر کول غواړم. ټیوزډے د هغې نه شاته چې دی دا زموږ سره منډے دی. اول درته زه دا وایم چې دا کم ټیوزډے دا نن چې کوم تاریخ دی 23 جون 2026. اوکې دا زموږ سره ټیوزډے شو. منډے او چونکې بیا مارکیټ بند و دا فرایډے باندې موږ ته څه ټریډ نه دی میلاو شوی. دغه شان که تاسو راشئ هغې نه لاست ویک تھرسډے دا موږ ته ټریډ میلاو شوی دی. د هغې نه شاته که تاسو د وینسډے وګورئ دا خو بالکل داسې ده چې بریانۍ کې درته لاچي راشي. اینڈ دغه شان لاست ټیوزډے اگین موږ ته دا یو ټریډ میلاو شوی دی. ټول ټریډز چې دي هغه سمپل په یو سمپل فارموله باندې اپلای شوي دي. د ایشیا لو زموږ سره ریسیو شوي ده. که تاسو دا وګورئ دا چې کوم د یلو یا براون کلر چې کوم د بیک ګراوند دا زموږ سره د ایشیا سیشن د ټایمینګ دی. دا زموږ سره د ایشیا لو ریسیو شوي ده. فرست فیر ویلیو ګیپ هغې نه ډایرکټ انټري د سټاپ لاس زموږ د لو نه لاندې اینډ 2 آر آر ټارګټ دی زموږ. مخ ته وګورئ دا خو چلو هغه لا چوله ورځ شو. ایشیا سیشن بای سایډ لیکویډیټي سیپ شوې ده. فرست فیر ویلیو ګیپ هغې نه انټري راکړې ده ډایرکټ 2 آر آر ټي پي. دا وګوره د هغې نه علاوه فرایډے باندې که تاسو وګورئ زموږ سره د ایشیا های سیپ شوې ده. خو بیا چې کوم د فیر ویلیو ګیپ جوړ شوی دی دلته نو دا زموږ سره د کل زون ټایمینګ نه نو دلته بیا مونږ څه ټریډ نه دی اخیستی. دغه شان که تاسو منډے پرون مطلب پرون ورځ باندې وګورئ د ایشیا لو سیپ شوی ده. دا د ایشیا لوزو دا سیپ شوي دي. فرست فیر ویلیو ګیپ لو سیپ کول نه بعد فرست فیر ویلیو ګیپ دا زموږ سره فرست فیر ویلیو ګیپ دی. انټري ډایرکټ 2 آر آر 2 آر آر نه د سیوا نظم نن هم ایشیا لوز دلته سیپ شو. فرست فیر ویلیو ګیپ دا وډکیشن فیر ویلیو ګیپ اولنې سیپ نه بعد اولنې فیر ویلیو ګیپ انټري 2 آر آر ټریډ. اوس کومه د دې تاسو له ریزن مطلب دا خو نه ده کنه چې صرف لو سیپ شي او بیا فیر ویلیو ګیپ. دې سره چې کوم ایکسترا کنفرمیشن تاسو ګورئ هغه دا دی. زه به در سره د دې یو ټریډ بریک ډاون شیر کوم. اوس دې لپاره مونږ دا مارکیټ چې دی دیزي پورې دا به کټ کو ٹھیک شو اینڈ دا به لري دا به هایډ کو. نو مطلب دا دی دا زموږ سره د ایشیا سیشن کم چې ما ځان ته مارکینګ کړی دی دا د ایشیا سیشن دی څنګه چې 2 AM لندن کل زون پاکستان ټایم 11 AM سهار دا چې څنګه سٹارټ شي تاسو به د هغې نه بعد دا ګورئ چې زما سره د ایشیا لوز او د ایشیا هایز څه جوړ شوي دي هغه به ځان ته مارکئ. بیا د هغې نه بعد به دا هم وګورئ چې د دې لوز او هایز نه لاندې یا بره زما سره څه کی لیول پروت دي. کی لیول څه کېدای شي فیر ویلیو ګیپس کېدای شي آرډر بلاکس کېدای شي سوینګ هایز سوینګ لوز کېدای شي لیکویډیټي کېدای شي سپلای زون ډیمانډ زون کېدای شي مختلف شیزونه دي. په دې اگزامپل کې که موږ وګورو 1 اور ټایم فریم نه به تاسو دا کی لیول راخلی نو 1 اور ټایم فریم کې که موږ وګورو زموږ سره د دې ایشیا دغه نه لاندې دا یو زموږ سره یو سوینګ لو هم پروت دی. اوکې د دې ایشیا د لوز نه لاندې زموږ سره دا یو اولډ لو هم پروت دی او دا زموږ سره یو آرډر بلاک هم پروت دی. اوکې واپس راشي 5 منټ ته چې 5 منټ ته مونږ راشو نو مونږ اوس دلته دا ګورو دا منډے به زه ډیزینل لري کوم مونږ اوس دا ګورو چې لیکویډیټي به هم سیپ کوي او کی لیول به هم ټاپ کوي. نو دا زموږ سره دلته زموږ سره هغه لوز واغسل د ایشیا د هغې نه بعد راغی هغه لیکویډیټي هم سیپ کړه کی لیول هم ټاپ کو او مونږ له یو فیر ویلیو ګیپ هم راکو.
دا یو. نو موږ به ډایرکټلی د دغه فیر ول ګیپ نه انټری اخلو. دا زموږ سره د لانګ پوزیشن سټاپ لاس موږ د دې لون سره ساتو او ټارګټ چې دی هغه 2RR 2RR. اوکې انټری ملاو شو. انټری ملایدونه بعد دا زموږ ټي پی هټ شو. ډیر سمپل سټریټجی ده، ډیر سمپل، خو ریکوایرمنټ څه دي چې تاسو خپل پریکټیس وکړئ. داسې مزید سټریټجیز زده کول لپاره یا خپل ټریډینګ کې څه بهتري راوستل لپاره تاسو زموږ منټورشپ هم جوائن کولی شئ. د جوائن کولو ډیره ایزي طریقه ده. تاسو زموږ سره که په فیسبوک باندې دا ویډیو ګورئ نو هلته هم موږ ته میسج کولی شئ، او که په ټیک ټاک باندې ګورئ نو هلته هم موږ ته میسج کولی شئ.